By the name of Allah, who is the most merciful and the most compassionate, who is the King of Kings and who is the Creator of creatures. Welcome back once again, and I hope you will be fine and okay and safe and sound. ګرانو زده کوونکو یو ځل بیا ښه راغلاست. په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ یاست. Let's get started. راځو خپل درس ته شروع به کړو، پیل به کړو. This is grade 12 English book, Unit 1, Lesson 6, Part Number 1, pages 10 and 11. د 12م ټولګي د انګلیسي د مضمون د لومړي څپرکي شپږم درس او لومړی برخه په 10 او 11 پاڼو کې. نو په دې هیله چې ټول به روغ یاست او په خیر راغلاست. نو لومړی د هر څخه د مخه خپل کورنۍ دندې راواخلئ او د میز پر سر یې کېږدئ. آفرین، کورنۍ دندې ټول راواخلئ. آفرین بلال خان، کورنۍ دندې راواخله. آفرین احمد الله، آفرین. So let's move on. راځو مخکې ځو. له هر څخه د مخکې له دې څخه د مخه چې موږ تاسو خپل نوی درس شروع کړو، نو اول به زه تاسو ته یو لیدنه به په تیر درس باندې واچوو چې موږ تاسو په تیر درس کې څه لوستلي دي. In the previous lesson we have studied one section. په تیر درس کې موږ تاسو یوه برخه لوستلې وه. That is word study. موږ تاسو بعضې لغات لوستلي وو. تقریبا یو څو لغتونه موږ تاسو لوستي وو په انګلیسي کې، او بیا مو معنا کړي وو، په جملو کې مو کارولي وو، او ستاسو کورنۍ دنده هم دا وه چې تاسې هماغه لغات ولیکئ په خپلو کتابچو کې سره د مثالونو، یعنی جملو کې وکاروئ او حفظ یې کړئ. نو دا زموږ ستاسو تیر درس و چې یو څو لغتونه موږ تاسو لوستي وو. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. So let's move on. مخکې ځو. In today's lesson we will study two sections, revision and grammar. په نننۍ درس کې موږ تاسو دوه برخې لولو. یو څه د ریویژن ده. ریویژن معنا یو بیا کتنه، یو ریویو کوو، او بل څه ده ګرامر ده. د انګلیسي ژبې ګرامر لولو. So these are our next and new lessons. دا زموږ تاسو نوی درسونه دي. Lesson. First, we have revision. دا یو بیا کتنه لرو په ګرامر درس کې. دا هغه درس چې موږ تاسو په تیرو ټولګیو کې لوستی ده، مګر اوس یو ځل بیا ورباندې یو کتنه کوو، یو ځل بیا لولو. So let's move on. Asking more questions. متوجه، موږ تاسو ډیر رقمونه د سوالونو لوستي دي. اوس راځو یو څه نور سوالونه هم لولو، پوښتنې چې څنګه موږ تاسو په انګلیسي کې پوښتنې وکړو. Listen, part 1. We have yes-no questions. Listen. First, you have to know what is yes-no question. Yes-no question is a question which is answered with yes and no. وای د yes او no پوښتنې لولو. نن موږ تاسو نوی درس همدا ده. لومړی د هر څخه مخکې موږ تاسو دا باید وپېژنو چې ولې دغه ته د yes او no پوښتنې ویل کېږي. دې ته په دې خاطر د yes او no پوښتنې ویل کېږي ځکه چې کله چې موږ تاسو دغه پوښتنه وکړو، نو موږ ته د دغه پوښتنې جواب په yes او no باید راکړل شي. یعنی د جواب په سر کې یا باید yes وویل شي او یا هم نو په دې خاطر موږ تاسو ویلی شو چې دغه پوښتنو ته د yes no question ویل کېږي په انګلیسي کې. yes no questions. ولې اوس مې ورته ذکر کړله ځکه چې دا په yes او no سره جواب کېږي. په دې هیله چې پوه شوي یاست. Listen, if you want a yes or a no answer, start your questions with a helping verbs like are, did, have, is, were, and etc. که چیرته تاسو غواړئ چې ستاسو سوال ته په yes او no باندې ځواب ورکړل شي، نو تاسو به د پوښتنې په لومړي سر کې مرستندویه فعلونه استعمال کړئ، استفاده به یې کړئ. متوجه موږ تاسو په تیر درس کې مرستندویه فعلونه او اصلي فعلونه لوستي وو.
ځینې فعلونه مرستندوی وو چې هغه موږ تاسو ته په سوال کې یا جمله کې مرسته کوي د اصلي فعل سره او ځینې اصلي فعلونه وو اصلي فعلونه هغه فعلونه وو چې د هغې د سوال او د جملې اصلي معنا یې همغو فعلونو تکمیل کوله سو نو موږ تاسو ویلی سو چې د پوښتنې په لومړي سر کې باید موږ تاسو د مرستندویو فعلونو څخه استفاده وکړو او استعمال یې کړو نو موږ تاسو باید په یس نو کوېسچن کې یا هغه پوښتنې چې په یس او نو باید جواب شي نو د پوښتنې په لومړي سر کې باید موږ تاسو مرستندویو فعلونه کار کړو مرستندویو فعلونه عبارت دي له مثلا are, did, have, is, were, do, does او همداسې نور دا هغه مرستندویه فعلونه دي چې دا کله موږ د پوښتنې په لومړي سر کې ووایو نو زموږ دغه پوښتنه باید په یس او نو سره جواب شي. For example, listen. Question. Does the Pacific Ocean have a large surface area? متوجه دا زموږ تاسو پوښتنه ده پوښتنه ده مګم په لومړي سر کې ډز استفاده سو دغه ډز ته په انګلیسي کې هیلپینګ ورب وایي مرستندویه فعل ویل کېږي او د جملې د سوال په منځنۍ برخه کې وګورئ تاسې هلته have راغلی ده دلته have د اصلي فعل په توګه کار کوي نو دا هغه سوال ده چې باید په یس او نو سره ځواب شي اوس تاسې ځواب ته وګورئ answer yes it does نو دا زموږ تاسو ځواب شو او ځواب په څه باندې شروع سو په یس باندې. Next. Is the evaporated water too salty to drink? No, it is not. ګورئ دا سوال په is باندې شروع سو is یو مرستندویه فعل ده موږ تاسو لوستی ده په انګلیسي کې ورته هیلپینګ ورب وایي او د سوال په منځنۍ برخه کې تاسې وګورئ هلته evaporated راغلی ده evaporated اوس دلته زموږ ستاسو اصلي فعل کېدلی نسی ځکه د دې شاته وروسته موږ تاسو بل فعل لرو هغه څه ده drink نو په دې جمله کې موږ تاسو ویلی شو چې په دې سوال کې یا په دې پوښتنه کې اصلي فعل drink ده او دې سوال په څه باندې ځواب سو په نو باندې نو موږ زه پوښتنې ته ویلی سو چې دا yes no question ده ولې ځکه په yes او no سره ورته ځواب ورکړل شو. Let's move on مخکې ځو. Listen, question part 2. Questions with prepositions at the end. اوس وای هغه سوالونه وایو چې په آخر کې دوی سره preposition استفاده شوی ده که هیر کړی مو نه وي موږ تاسو په تېرو ټولګیو کې preposition لوستی وو یا موږ تاسو ویلو چې حرف اضافه د اضافت توری. Some questions with what, where and etc. end with prepositions. وای بعضې پوښتنې کوم چې په what, where او همدارنګه نورو کلماتو باندې شروع سوي وي دا وای د preposition یا د اضافه توري سره پای ته رسیږي. Look at these examples. وای لاندې مثالونه تاسې وګورئ. Questions. Number 1. What is nearly 3/4 of the world covered by? ګورئ دا یو پوښتنه ده مګم د پوښتنې په آخر کې څه راغلی ده by نو by ته په انګلیسي کې څه وایي preposition وایي او په جواب کې څه وایم answers water. سوال وشو what is nearly 3/4 of the world covered by now the answer is water. نو دا پوښتنه په by سره ختم سو by په انګلیسي کې preposition یا د اضافه توری ده. Next. What is this water good for? ګورې دا پوښتنه ده خو مګم پوښتنه په څه باندې ختم سو په for سره ختم سو for ته په انګلیسي کې څه وایي preposition وایي and the answer is drinking او drinking یې هم ځواب سو. Let's move on مخکې ځو. دریم بخش کې څه وایي now we have subject questions. ګورې subject questions لرو له هر څخه د مخ کې تاسو باید subject questions وپیژنئ چې subject questions څه ته ویل کېږي. subject questions دا هغه سوالونه دي چې دوی د جملې د فاعل په اړه پوښتنه کوي یعنی په سوال کې د جملې فاعل وجود نه لري. فاعل څوک د موږ تاسو په تېرو درسونو کې لوستی یو هر هغه څوک یا شی چې یو کار ترسره کوي دې ته فاعل ویل کېږي یا هم subject. When the answer is the subject
وای که چیرته ځواب فاعل وي سوال نه ځواب فاعل وي no extra helping verb is needed نو کوم بل مرستندویه فعل ته موږ تاسو ضرورت نه لرو look at the examples لاندې مثالونو ته وګورئ statements جمله لرو the Pacific Ocean has larger surface than all the dry land on earth دا جمله ده خو د جملې فاعل څه ده the Pacific Ocean ده د دې په اړه وزه سوال کوم subject Pacific Ocean شو نو اوس وړاندې زه سوال کوم what has a larger surface than all the dry land on earth ګوره متباقي جمله مې مکمل خپل ولیکله مګم لومړی د Pacific Ocean پر ځای ما څه ویلي what مې ویلي د فاعل پر ځای مې what ویلي نو دې ته اوس subject question وایي یعنی د فاعل په اړه پوښتنه کوي next most of the water goes directly back into the sea په دې جمله کې subject most of the water subject اوس د water په اړه زه پوښتنه کوم how much water goes directly back into the sea and the third example that is rainwater has lain under the Bakwa desert for thousands of years ګورې په دریم جمله کې زموږ ستاسو سبجیکټ رین واټر ده د رین واټر پر ځای وزه څه وایم what وایم what has lain under the Bakwa desert for thousands of years نو دې ته اوس سبجیکټ کوېسچن ویل کېږي ځکه چې د سبجیکټ په اړه پوښتنه کوي next answers جوابونه مخکې موږ تاسو سوالونه وکړل د اول سوالو نو د دې ځواب دلته لیکل شوی ده the Pacific Ocean د دوهم پوښتنې ځواب most of the water او د درېمې پوښتنې ځواب څه rain water دا ځوابونه څه دي مخکې په لومړي سر کې موږ تاسو دغه درې جملې ولوستلې دا فاعلونه و یا سبجیکټ و د جملې ما دا سبجیکټ لرې کړ او د سبجیکټ پر ځای مې what how much water او بیا هم what ولوسته نو دې ته سبجیکټ کوېسچن ویل کېږي مثلا زه وایم who teaches English څوک انګلیسي تدریس کوي اوس په دې جمله کې فاعل نشته هغه څوک چې انګلیسي تدریس کوي هغه ته فاعل ویل کېږي مګر هغه اوس په دې جمله کې نشته د فاعل په اړه زه پوښتنه کوم who teaches English او زه وایم افضل teaches English افضل د انګلیسي تدریس کوي او جمله کې فاعل څوک سو افضل سو نو دې ته سبجیکټ کوېسچن وایي چې د سبجیکټ په اړه پوښتنه کوي نو مخکې ځو in today's lesson we have studied two sections موږ تاسو دوه برخې ولوستلې یو څه ریویژن و د بعضې سوالونو یو څه بیا لیدنه یا بیا کتنه وه او ځینې نوي ګرامرونه مو ولوستل چې هغه عبارت د yes no question څخه ده او د سبجیکټ کوېسچن څخه ده موږ تاسو yes no question ولوسته چې دا هغه پوښتنې دي چې په yes او no سره جواب کیږي یا ځواب ورکړل کیږي بیا موږ تاسو سبجیکټ کوېسچن ولوستل سبجیکټ کوېسچن دا هغه پوښتنې دي چې د سبجیکټ په اړه یا د فاعل په اړه پوښتنه کوي یعنی په سوال کې سبجیکټ نشته نو let's move on مخکې راځو now this is time for your homework نو وخت دې ته ورسېده چې زه تاسو ته خپله کورنۍ دنده درکړم your homework is one question how can we keep our environment clean متوجه پوښتنه ده وایي موږ څنګه کولی شو چې خپل دغه چاپیریال پاک وساتو متوجه دا یو پوښتنه ده تاسې باید دغې پوښتنې ته ځواب ورکړئ کوشش وکړئ چې یو څه توضیحات ورکړئ څه وکړو څه ونه کړو چې خپل دغه محیط یا چاپیریال پاک وساتو so this was our today's lesson so wish you all the best have a nice time نو ښه ورځ ولرئ ښه وخت د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو